په داسې حال کې چې له تیرو 13 کلونو راهیسې افغان حکومت له نړیوالې ټولنې یوازې 1.8 میلیارد افغانۍ پور اخیستی و، خو تازه افغان حکومت په تیر یو کال کې له نړیوالې ټولنې تر 18 میلیارد افغانیو څخه زیات پور اخیستی دی. د مالی وزارت چارواکي تاییدوي چې مالی وزارت په 14 مالی کال کې 12.4 میلیارد افغانیو بودیجې کسر وړاندوینه کړې وه، چې دغه اندازه پیسې یې له نړیوال صندوق څخه اخیستې دي. دوی وایي افغانستان مکلف دی چې دا پور د 2026 کال تر جون میاشتې پورې ادا کړي. وزارت مالیه در سال مالی 1400 برای کسر بودیجه مبلغ 17.4 میلیارد افغانی در سند بودیجه پیش بینی کردن و این مبلغ را از صندوق بین‌المللی پول گرفتند. در مجموع حکومت افغانستان تاکنون در حدود 1.5 میلیارد دلار آمریکایی از نهادهای بین‌المللی و کشورها محدود است که این محدودیت ها سهل بوده و اکثریت آن بدون تکتانامه باشد. د سیاسي چارو شنون کې وایي په داسې یو وضعیت کې چې افغانستان له سیاسي بې ثباتۍ او امنیتي ستونزو سره مخ دی، د دومره پور اخیستل ناوړه پایلې لري. شنون کې اندېښنه څرګندوي چې په افغان حکومت کې د پراخ فساد له کبله دا پورونه په خپل ځای نه مصرفیږي، او د دې ویره شته چې افغانستان هم له یوې ستر اقتصادي ناورین سره مخ شي. بحث فساد محسوس است و بحث حیف و میل شدن و تطبیق نشدن پروژه های انکشافی و این مسئله هم قطعا نگران کننده است که در صورت که بحث از این قرضه به بنبست فساد بخوره، باز هم افغانستان قرضدار باقی میمونه. بنابراین من به حکومت پیشنهاد میکنم تا از گرفتن همچون قرضه ها در قدم اول جلوگیری کنن و مصارف تشریفاتی حکومت کاهش بتن تا به گونه نسبی ما بتانیم کسر بودیجه خودم مدیریت کنیم. د بل خوانه لده پرون و مدیریت او په دغه پورونو کې شفافیت ډیره مهمه ده. موږ مطمئن نه یو چې دغه پورونه به په منظم شکل په انکشافي پروژو به لګول کیږي. باید د فساد سره مبارزه وسي او دغه پورونه باید مدیریت سي. شنون کې همداراز وایي دا ډول پور به هغه مهال د افغانستان په ګټه وایي چې په هیواد کې سیاسي ثبات، شفافیت او د فساد پر وړاندې د مبارزې لپاره غوسه سیاسي اراده موجوده وایي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي هم له نړیوال صندوق څخه د افغان حکومت پر پور اخیستو نیوکه کوي او وایي چې د دولتي کارمندانو د معاشونو لپاره پور اخیستل د افغانستان د راتلونکي لپاره یو ستر ګواښ متوجه کولی شي. امسال ما فشار آوردیم که برای مامورین و کارمندان معاش علاوگی پرداخت شود، به همین دلیل این قرضه را لازم پنداشتند، ولی این تعهد در ولسی جرگه وجود داره که قرضه های بعدی بجز در موارد استثنایی که پروژه های انکشافی باشد و دیگر موارد این قرضه ها گرفته نخواهد شد. واقعا نگرانی مردم بجا است، ما تایید میکنیم. قرضه باید در ملی پروژه خاطر باشد، چین انکشافی پروژه خاطر. اگر پروژه چه مونږ تایید لری لکه فابریکه جوړ شي، لکه بند برق جوړ شي، لکه یو غټ سرک جوړ شي، لکه دریل پټلی جوړ شي، خو که قرضه مونږ د معاشات خاطر اخلو، یا امتیازي معاشات خاطر اخلو، یا د سخن خرج خاطر اخلو، لکه د اخرنی قرضه چې واغستل شو، دا قرضه د افغانستان خاطر ډیر په تاوان ده او په آینده کې به د ورک ډیر سخته وسی. افغانستان کوم عواید او ګمرکات او مصارف که په دغه فساد چې اوس روان دی، په همدې فساد کې روان اوسي، دا قرضه خلاصېدل ډیر مشکله دي. د پیسو نړیوال صندوق د اروپایي اتحادیې، امریکا او روسیې په څیر د سترو قدرتونو مرستندیز ادرس دی او له دې ادرس څخه پور وړي هیوادونه مجبور دي چې خپل په سیاسي تګلاره کې هم له دغو هیوادونو سره تعامل ته غاړه کیږدي. افغان حکومت داسې مهال له نړیوال وجهي صندوق څخه میلیاردونه افغانۍ پور اخلي چې د سولې مذاکرات حساس پړاو ته داخل شوي او د افغانستان راتلونکی سیاسي وضعیت له مبهم حالت سره مخ دی.